څنګه حالات ته نن هغه روشي حکومت روشي بارتیر شي څاغره مونې لیدلې په خوله کې وخت دا ټي ټي پی دا تعلیم په دغه سترګونه لیدلې صداي روشي څلور پنځو ورځې کې مو ته ټي ټي پیان جوړ شي او ته طالبان جوړ شي مړ یار ته روړي خاخي کې دا څه واجره نو مخ وي چې ته نشوت لرې وا پیران کورونا ډنګ شهيدي او خوله او رسول ته وکسي بې ماړنګي مسلمان یو سچ مسلمان یو دا ځنه مو سما کوي چې کله یې من راسي باندې بم وغورځي کله په بل ځای وغورځي مو خو د 2007 نه دی پنه اې ځان نه دی دلیل کده کوم یو سرته شروع کړی دی مو خو بیل خپل امن غوړو امن غوړو او که امن نه مو بده سی واخرو شي ته په دغه روډونو باندې بل موسو د مو بخځي راوځي مو بد سملو نو د مو بل لیار شتونه ری په واجب دي چې په نمدانه پریګادي نور مو چې کورونه مرونه نشته مو دا خبره ده چې کنه مو په خبري باندې دا غمه ملي بانک دا پریشنونه دا منډي ترړي دور ویره د مو بچي خوب نشي کوله خالق په حکومت باندې خالق راي ته مو حکومت وکسي بچي د متخ دي تار می روغله لملي شهر روغله پاوډر روغله دوبره تور یې مو کې چوالې ده نو مو خياري بینه خطا کړو نو حکومت خود سي زور لري څور سره افغانستان بارډر کې جوز نشیرت لاله یو هليكوپټر او چات کې د ټوله دنیا کوپی ده دو چال خو متما جوړه نن په دې چا